السلام علیکم ملګرو عمران خان په جیل کې روان الیکشن د پاره خبر پور تیاری روانه کړې ده عمران خان یو ځل بیا د ډیرو خلکو سیاست ختمول ولدې کوم خلکو بچوي عمران خان ته سیاست نه ورزینو د هغه خلکو سیاست ختمې دوه ولدې د نون لیگ ټیکټ اغستلو ولا سکنيشته د نون لیگ د طرف یو رهنما هم د جرأت نه کوي چې د الیکشن ټیکټ واخلم په سو ځباندې پاغه باندې هم ډیټیل سره خبره کوي جی بل ډی جی ای ایس ای ته توصیه ملو شو د دې خبرې تصدیق نگران وزیر اعظم کړی دی عمران خان ته د جیل نه الیکشن پلان مکمل تیار کړی دی څه پلان دی په هغې باندې ډیټیل سره خبره کوو د سایفر کیس سماعت هم اډیاله جیل کې شوی دی په هغې کې چې کوم نوي اپډیټس راغلي بهر سره هم په دې ویډیو کې شریکومه عمران خان باندې چې کوم الزامات علیم خان لګولي وو د هغې جواب عمران خان ورکړی دی د خپل وکیل شیر افضل مروت په خوله باندې هغه څه جواب ورکړی به هم په دې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کوم پی ډی ایم حکومت د عمران خان حکومت نه زیاته قرضه اخیستې ده څومره قرضه پی ډی ایم اخیستلې وه څومره قرضه عمران خان په درېو نیم کالو حکومت کې اخیستلې وه په هغې باندې به هم ډیټیل سره خبره کوو بل احتساب عدالت نواز شریف ته خپل جایدادونه او اکاونټ وغیره څومره هم د هغه اساسي وي هغه والله احتساب عدالت واپس کړی دی احتساب عدالت نه نواز شریف ته غټ ریلیف ملو شوی دی دا ټول تفصیلات په دې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کوم ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ ټونه لومبه په عمران خان باندې خبره کوي ځکه د عمران خان مخالفینو به وی چې عمران خان ته سیاست نه ورځي خو اوس د عمران خان د مخالفینو سیاست ختمې دوه والي دي ځکه د نون لیگ د الیکشن د لپاره ټیکټ اغشتو والا سکنيشتره ټول سیاسي رهنما د نون لیگ په ټیکټ الیکشن کول نه غواړي سمره هم سیاست والا خلک کسان دي سیاست سیاسي خلک دي اغه دا نه غواړي چې مونږ د نون لیگ په ټیکټ باندې الیکشنو کو ځکه ټول ته پته لګیدل چې نون لیگ عوامو ته قبول نه دي مسلم لیگ نون د قومي او صوبایي سیټونو د لپاره درخواستونو اغشتو تاریخ کې نور هم توصیح کړی دا ځکه تر اوسه پورې ډیر کم خلکو ډیر کم رهنما دغه درخواستونه جمع کړي د ټیکټ د پاره نو اوس نون لیگ چې کم دی هغه هم په یو دوه کې اران دی چې دا دومره ډیر کسان څوک برابرو چې هغه قومي او اسمبلی قومي او صوبایي اسمبلی د پاره الیکشن لړاو کیږي بل طرف ته پی ټی آی د دې خبرې اعلان کړی چې موږ سره هر حلقه کې درې درې امیدواران دي که یو کس ته څه مسله وي یا ګرفتاریږي نو موږ بل کس ته ټیکټ ورکوو د الیکشن لپاره به هغه ودرو په یو حلقه کې درې درې امیدواران د پی ټی آی د الیکشن لپاره تیار شوي دي چې دا هم د سوچ خبره ده عمران خان د جیل نه د الیکشن پلان تیار کړی دی عمران خان وکیلانو جیل کې عمران خان سره ملاقات کړی دی ټول عدالتي کاروایانو نه عمران خان خبر کړی دی په سایفر کیس کې چې کوم مطلب اپډیټس راغلي په هغې باندې به لکه خبر وکړو شیر افضل مروت الیکشن کې حصہ اغشتو اجازه هم ورکړو شیر افضل مروت په هم د یو حلقې نه الیکشن لړاوي کمې حلقې نه او بیا بعد کې پته لګي عمران خان جیل نه غټ اعلان کړی چې راتلونکي الیکشن د لپاره به د پټۍ ټیکټونه د پخپل لاس تقسیم ومجي دا هم د عمران خان یو غټ اعلان دی په دې کې به هیڅ قسم سفارش نه چلی او هر امیدوار ته په خپل میرټ باندې ټیکټ ملاویږي په سایفر کیس کې د عمران خان خلاف تر اوسه پورې درې ګواهانو چې کوم دی خپل ګواهي چې کوم بیان دی غیر ریکارډ کړی دی او ټوټل 26 ګواهانو چې کوم بیان دغه به ریکارډ کیږي تر اوسه پورې د درېو ګوایانو ریکارډ بیان چې کوم دغه ریکارډ شوی مطلب 14 نومبر پورې عدالت په دغه کیس کې توصیه کړې ده د نورو ګواهانو ریکارډ بیان به هم ریکارډ کیږي جی د عمران خان قریبی ملګری علیم خان د عمران خان سخت مخالف شوی دی او په عمران خان یو ډیر غټ الزامات لګولې دي اوس عمران خان د جیل نه د خپل وکیل شیر افضل مروت په ترو باندې غته جواب ورکړی دی علیم خان په عمران خان باندې دا الزامات لګولې چې عمران خان کور کې غټ کرپشن کېدو او فراګوګي او بشرا بیبي ته طرف ته اشاره ده په هغه باندې الزامات لګولې دي او عمران خان وایي چې ما ته پته نشته چې دای څنګه کرپشن کړی مطلب د خپل کور نه وایي عمران خان نو خبر اوس عمران خان په دې خبره جیل نه دا جواب ورکړی چې علیم خان ته علیم خان د ټي وي چینل د د پاره وي واغستو هغه یو ټي وي چینل اغشتي وي نو هغه د پاره د ټي وي چینل واغستو چې کم ال ډي اي کې د 200 عرب زمکه د په هغه علیم خان قبضه کړی د نو د هغه بچکول د پاره د چینل واغستو او د سیاست ته هم د ناجایز جایداد د دفاع د پاره راغلی د عمران خان قسم له یو کلیم کړی دی چې د سره ناجایز جایداد دی او هغه جایداد ډیفنس د پاره دی هم سیاست راغلی دی او کوم ته وي په کار چې داسې خلک وبیجنی د دوی په سیاست کې هیڅ قسم سوچ نشته دی هیڅ قسم کار د دوی په سیاست کې نشته خو بیا هم سیاست لدې د پاره راغلی دی چې د خپل ناجایز کارونو دفاع وکړي جی بل ډی جی ای ایس ای مدت کې توصیه شوې ده نگران وزیر اعظم ویلي چې پالیسیانو کې تسلسل ضروری دی د دې په وجه موږ ډی جی ای ایس ای ته یو کال توصیه ورکړې ده جی بل د عمران خان درېو کالو حکومت
زیاته قرضه اشتلی دا یا د پی ڈی ایم حکومت چې کم شپانس میاشتې وغی زیاته قرضه اشتلی دا نو په دې باندې خبره کوو پی ڈی ایم به د عمران خان په حکومت د گرانی الزام لګولو خو چې کله د عمران خان حکومت نو عمران خان کله په حکومت کې کله د عمران خان حکومت نو گرانی 16% وا او چې کله د پی ڈی ایم حکومت راغونو دا گرانی 40% ته ورسیده او پی ڈی ایم حکومت د عمران خان نه زیاته قرضه اغیشته ده عمران خان خپل 3.5 سال حکومت کې تقریبا 18000 ارب روپی قرضه اغیشته ده او پی ڈی ایم صرف په شپانس میاشتو کې 19400 ارب قرضه اشتلی ده نو تاسو خپل سوچوکي چې عمران خان زیاته قرضه اشتلی وا یا پی ڈی ایم حکومت زیاته قرضه اشتلی وا عمران خان په درې نیم کالو کې تقریبا 18000 ارب پورې قرضه اشتلی ده او دوی صرف په شپانس میاشتو کې 19400 ارب قرضه اشتلی ده چې دا ډېر یو غټ اماؤنټ ته په شپانس میاشتو کې او دا گرانی چې زموږ په ملک راغلی دا هم د دغې قرضې په وجه راغلی ده چې کم ټایم کې دومره غټه قرضه ته آی ایم ایف ناخلی نو خامخا آی ایم ایف په پتا باندې څه ناس رولز اپلای کوي نو یې کې گرانی هم یو غټ امپیکټ دی نو دا اپډیټ سو په دې ویډیو کې د ویډیو کتلو زیاته مننه وسلام.